बरे रोरे हां तो बोल यार धन्य को रोरे दा जंग जाय ना दे जाय خام بور تزي او خبره وکما اکترا شابیا بور سره خبرې کوم زه دا ما هم به دا ما کاه پیسې ول ټوله ما ورکړې ورکړې دي واو دا څه کوي دا دا هغه ډیر بیو کوپو دا اوس خبره ده واس ما سره باندې و امانو کلا کورورا لاریم زمو سره په کوټه بلوت کې کار کوي او دلته دې Same with Jim. Kya li de var ta? Asi no man azat e o khabar o kama. Ta da dumra waq Jim mo ko da di sa matlab. Nan sabat tiz e tamachi ra uti de o to ko zama da tiz bore o da zay mana. Ne da kar ore? Da hum fitness ko yara sa jang la ho tayare na ko. Da Jim matlab jang ko na de. Da mana fitness pa ki chara waste o da gi o to gora. ده خود لاما تماچه یو ډز ده کو یو ډز می د دې زینو وش لکه د سینځخ په خطر اخلاص ته ډیر ساده د ټول چې دیګای رو خپل صحت ته پر لګیاري مړه ته بیا وای دا ټول لګیاري ته خپل ناړه ما خبره کوي زه ته وم دا ټول مشوټان دی قسم ندی په لار کې چړي دا باډي ماډي شو کوي لکه کو ته دا ټول جیم وین دا ټول جیم چې کم دین زما د راشن کوپ نیم جاجر دی الکا تو تی ټیټ شټیټ مړه دا ډوډۍ نه چې وای خوري زه زمړه ځان دي کار کتلې وې گورا جوادا کو فرخاد دے کو بابو جان دے صبر بچاتا نہ کئے ہاں سوائے ما دی راغستی دا سڑا لگ صبر نشی کولے اے لگا روری دل لاری منز ولاری دا ما تا دی دا چتا دی دی نو لگ صبر نشی کولے جان دے دکار کتلے منا او طریقہ خبر کو کنی سپلی کڑے بمی زگورے دا خانی مانی نہ منن السلام علیکم کله کدو تا کنځلو کو دا کون دی یا کون نه دی خو دا غوغ ولا ور صاحب نار صاحب اوري ودا سه مړه پوخ نه اٹا دے ځان نه بد مشغول ته جوړ کړ لکه د میچ وینا می کړي ټول سبب یا میچ لرا دے صحیح دا صحیح دا صحیح دا اڅه نه ک پروند اروړي ولي والي ها واچا ګورل نه دی والي ولي دی دی والي ولي دی والي چې وښ پکې خېج مشکله یا بو چې واړی والو زه خیر دی واړی دی مړی په پیدا مړه مدثر پرونو چا دی دو لګیدو ته به چې دا پکې لاسوګ دی مړه د مدثر نمراته سبلا جوړ کړی خو زموږ د مخې سونه وي قسم په خدای دې کو زما د مخې ټرون کولای شي یو سپېړه را باندې سره واخه چې بیا د لارې منځوي چرته وای زبې ساج د مخې یو سپېړه و مړه مړه زموږ سره دی خبر سو کار دی فریده سړیا مړه ارمان دی نو زموږ د مخې سوکټر پر نه کوي کنه چې په دې جمع کې ول د غوګ دا کړکۍ ګرم کو دلته کې تا ولانی ملي مدرسې فاته دا ډاینه دلته ولې ودرولې زر زر روده تا ته دا ډاینه دی ولې ودرولې دلته ډاینه دا خو یو کست یو کست ولاړی بلته کې ډاینه لرکو درې ځای نه کني پدې خول کې دی هم شپه خېټ ته تو ګورا دې په غریبانو بدمعاشي کوي په دې سوق کې شوی نه دی مړه دغه ځار سم سړی ته لاس واچې دا نه پاته به ولګي دغه به وسه د غریبانو بدمعاشته بدمعاشي را بدمعاشانو مزه کوي چې ما معاشره کې غلط سړی سمای دی راځي په غریبانو باندې بدمعاشه کوي په معاشره کې د دې څه قسم سړی په بیک گراوند کې ډېر غلط معاملې پرتی خو بس سبا نه وایو نو او د دل سړی دا نه خره غنه چې به همیشه په بی وسه سړی خپل وس چلی او د زورور ما هیته تر تم نشي کوله نن سبا د اخلاقو دور دی سو کوم بی غیرت نه خو صبر او اخلاق خشی دی ها او کنه نو مساله خدا غدا کنه بیا ور سره زمون نوم خراب دی کنه چاړه بچا دی وی چاړه بچا اب نازونا یو منټ صبر کو دا نومان نه غو دا ډیر مشروع ته وس موقعه
زه دې سره پیو سپېړم د پجم کې مبلوز مشروط دی ولا او کنه یار دا ډېر مشروط دی راځي نہ تو چھ پدی ہر زکی مشروٹی کہے اپ جم کی بیگا گنا ہوتا مشروٹی کولا وس پدی جم پتہ و لگی کنا تو خو زما دے یو گزار سڑے نے با دیگر مشروٹی مونے کے گرے نن می دل یو گزار در کو بل روز بدل دیش گزار در کام چش لولے بمی خلق شرافت تخپل عزت تپار اختیاری کل چ خبر پ عزت را لکنا سڑے بیا ما ہتا دیتا نہ گورے چ تاوان دے پر مار دے دلګانو دا یو پاکستان ته لا کراټمن جدا وي دا خو د چیز تاسو په تماشا وې نه ما پنځه میرا غستی دا اوس په ګورو نو منو ګورته مې ما کو دنن نه پاست په کلی کې په بیوس او په غریبانو باندې ماشو وکړه کنه نو واچ نه ده ها ټاک ټاک